ये कहाँ का इंसाफ है, चांद से तशबीह देना ये कहाँ का इंसाफ है, चांद पर है छाइयां मदनी का चेहरा साफ है। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करनी भूलना। हुसन स्तास्ता यले नशम स्तान हजार हजार माद हुसन बादशाहान पजिहान चांकल माद हुसन बादशाहान पजिहान चांकल ता यूसुफ पयो जिहद क्लुस्तान हजार हजार او خایستون استاد حسن نظر مادشاہ شیر بزاین بوزی خواب خایستون استاد حسن نظر مادشاہ استاد خار خایست بسکلم استان زار زار او گل بل بل و بوراگان ور تحیران دی گل بل بل او بوراگان ور تحیران دی مدینہ دی سخایستکل استان زار زار او خلی اسربو تا ترجوڑا مدینہ کلا خلی اسربو تا ترجوڑا مدینہ کلا خاوری شگی دی جو ہر کلستان زار زار او ودوحا باندی دی خپل اللہ ستائی ودوحا باندی دی خپل اللہ ستائی توری زلف دی واللیل دی ستان زار زار او مدنی عمران دی تل ستایم محبوبا مدینہ دا پا ماگرانا ستان زار زار شبی او دا یخ یخنی او زمون دا دا قرآن عاشقان پا دی یخ یخنی کی راجم شوی دی اسی دا سوچ خبر دا اقل و عشق پا خپل منس کی مقابل دی نو جواب ملاوی گی وی اقل نرسی دا عشق کاروبار تا اقل نرسی دا عشق کاروبار تا لکا نرسی کم اقل چو خیار تا اقل گتا پخلناستو لی ونیشو اقل گتا پخلناستو لی ونیشو ابراہیم چکل او دانگل انگار تا او اقل خپل فتوہ بوری ور تجاری اقل خپل فتوہ گوری ور تجاری عشق سر پا ان الحق خیج دار دا و یقل سر دا زان اوشکو گنجیشو اقل سر دا زان اوشکو گنجیشو اسماعیل چی عشق سم لو پل پلار دا داد عشق او دا اقل تزاد و مقابل دا عشق مقابل گتی وی چی پیدا شو پا دنیا امام دا عشق چی پیدا شو پا دنیا امام دا عشق لکن ورح سیرو خان شو نام دا عشق عشق درے حرف نجوڑ دے کپوہی گی دا درے حرف در کبھی پیغام دا عشق نوز سائل خوشیر پا خبل مرزی نکما ز سائل خوشیر پخپن مرزی نکما راتکی گی ہمیشہ الہام دا عشق نن گلشن بہار بہار دے دا سخکاری ہریو گل پناس سنگار دے دا سخکاری ہریو مخ لکا دا گل پشان زلیگی ہریو مخ لکا دا گل پشان زلیگی عجب نور پا ہر رخصار دے دا سخکاری نورانیت لکا باران پر راوری گی نورانیت لکا باران پر راوری گی جوڑ دا حسن یو بازار دے دا سخکاری او حقیقت تا چی ما مخک جڑا راغا حقیقت تا چی ما مخک جڑا راغا دا برکت دا یو سالار دا سخکاری نو دا منظر بس عجب غند اخکاری گی دا منظر با ساجب غند اخکاری گی عاشقان چی منتظر دا یار پا دروی دا نبی علیہ السلام روزی مبارکی تا دا عاشقان یو قطار ولاروی وی دا منظر با ساجب غند اخکاری گی
عاشقان چې منتظر د یار په دروي او وای د دیدن جام را لراکل چې نوشکم د دیدن جام را لراکل چې نوشکم ساقی خیر دې که غمونه می بسر وی او ټول عالم دې د خایس کړي صفاتونه ټول عالم دې د خایس کړي صفاتونه پسینه کې نا قرار می زیګر وی او راکړه راکړه بس کا راکړه درنه غواړم راکړه راکړه بس کا راکړه درنه غواړم د دیدن جلوه که ماته دې نظر وی او ایوبی صبر زما په ختمې دوشو ایوبی صبر زما په ختمې دوشو مدنی بد همیش ولاړ په دروی حسین احمد مدنی سے شیخ الہند رحمت اللہ تعالی علیہ اغید نبی علیہ الصلات والسلام روزی مبارک ته ولاړ دی او د خپل ذوق نا اشعار وای سلامت رہے تیرے روزے کا منظر سلامت رہے تیرے روزے کی جالی عاشقان چې پکی وی ګره په شوق سره براله جواب را کوی دا اشعار به زما ځای نه بوزي سلامت رہے تیرے روزے کا منظر سلامت رہے تیرے روزے کی جالی ہمیں بھی نصیب ہو وہ شوق ابو ذر ہمیں بے نصیب ہو وہ جذبہ بلالی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا عاشقان ذکر رالوشی ضائع و نزئی.